سلامونه جوړ په خیر د کوچنی اختر مبارکي د هوا ټول غړو ته وایم ځوانانو ته مشرانو ته کشرانو ته خوندو مندو ته د هیواد کې داخل او که په هیواد څخه بهر دی ټولو ته د کوچنی اختر مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې دغه اختر زموږ ټول افغانان دپاره د یو خوشبختۍ سبب وګرځي، پاینده کې د ټولو غمونو څخه بې غمه اوسو او یو خوشحاله ژوند په اتفاق او ورورولۍ سره رافیل کو. دوستانو، کوچنی اختر پروګرام دی، کوچنی اختر کې به انشاءالله زموږ سره مختلف میلمانه یي، نو په دا سر کې دوې درې ټپې درته وایم. وایي اختر ته ځکه خوشحالیږم، اختر ته ځکه خوشحالیږم چې مره ور اشنا مې غیږې ته راځینه، زما له یاره ګیله کیږي، زما له یاره ګیله کیږي چې مرور جانان و ما په خلا کوینه. اختره څومره بختورې، اختره څومره بختورې چې دوه یاران یو بل ته غیږې ورکوینه. خدای دې وکړي چې هغه خفه دوستان هیوادوال ټول یو بل سره وبخشي او په دا اختر کې د خیره سره غیږې ورکړي او یو خوشحاله ژوند شروع کړي. او د نوي دولت څخه مې هیله کوم چې ټول هیوادوالو ته سهولتونه پیدا کړي، همداسې چې خوشحاله اختر دی، خوشحاله ژوند په آینده کې ټول افغانان ولري. نو زما سره نن په خپرونه کې تر څنګ شیر احمد، ماشاءالله تاسو خو وینئ دغسې اخته دی، داسې اخته دی چې څه شی پخ کړی دی. شیر احمد، اول د اختر مبارکي درته وایم. اختر دې مبارک شه، هیوادوال ته د اختر مبارکي. ډیره زیاته مننه. اختر دې ستاسو مبارک شه، یو ځلې بیا اولیدونکو ته هم سلامونه وړاندې کوم. اختر مبارکي ټولو هیوادوال ته وایم او خوشحاله اوسئ همیشه. وخت لکه د اختر ورځو کې ډیر زموږ ستاسو هیوادوال خوشحاله دي. نور دې الله د غمو او بدبختۍ نه موږ ټول ساتي، خوشحاله شېبې ولري. نن البته ډیر یو ساده خواړه دي او ډېر نه دي، د اختر د میلو خواړه دي. بله بله، مطلب دې مطلب تر اتلمه چې ډېر یو ساده خواړه دي، خو ډېر یو ښه او اسانه ده چې زموږ ستاسو هیوادوال زیاتره وخت په دغه ورځو کې زیاتره نوسان کوي، و لکه پارکو ته چې ځي، چېرته بازار ته ځي، نو شورنخوت نه ډېر ښه خوند اخلي. نو نن زه شورنخوت یارم، نخوت مخکې نه موږ یې شولې دي او ښه نرم شوي دي. شورنخوت چې دي شورنخوت، پټاټې، همدارنګه چکني ورسره، چکني ورسره، بیا څنګ کې د زمینی توت نه یو ښه جوس جوړو، څنګ کې د کیوي جوس جوړو، چې هره ورځ به مختلف خبرې زموږ یو داسې مشر میلمه دی، هوتک صاحب. بله، هغه بیا ګرد عمر خوشحالي خو په اختر کې ډېر غوسه یي. دا ولې؟ بیا چې راغلې پوښتنې وکړه، بله خبره ته وکړه، ماښام سسته کور خواته ډېر ټکان شروع، خوب یې رویش کړی، بیرېدلې وې، بیا کوڅې ته راوتلې وې، نارې دې ولې ژړلې. ډاکټر ته لاړم، دا مې جراحي وکړله، ځکه چې کنې ویل شوي وو مخکې د مراد خوانه چې ډزې به هېڅوک په هېڅ حالت کې نه کوي، خو بیا هم دغه ډزې وشوې، بیا ښه بېرته کنترول شوې مراد خوانه. خو زه یو شی بل زه وایم چې هغه پټاقې هم وارېږي، زموږ ماشومان یېرېږي، زموږ ګاونډیان چې دي، نو دغه شي نه زموږ ټوله کرکه راغلې. په دا اختر خوشحالۍ کې هیوادوال یو بل ته سهولتونه پیدا کوي، چې هیوادوال خوشحاله اختر ولري. خو دا نه معنی داسې پیدا کېږي د برق پایه والې او د خادي ولې وي ډېر هغه نه پوښتنه کړې وه چې دا ولې دا پایې دې ولې وهلې. وایي وروره، د ماما ورځ دا برقونه وایي د کابل کې ټول ځای روښانه او زما کور تیاره وه، هغه دپاره مې وهلې. خدای دې وکړي چې نور هیوادوال د خپل هیواد د یووالي دپاره، د پرمختګ دپاره کار وکړي، نه د دې دپاره چې هیواد ته تخریب ورسي او هیوادوال په ستونزو مشکلاتو کې ژوند کوي. نیازی صاحب یاد به خیر، بیا به هغه ویلې د هیواد دښمنان یو ځلې بیا د برېښنا دښمنانو بیا یو ځلې به هغه وکړه، که نه نږدې نه به یې کتنه کوله. د دفې فکر برق خاده لږ چې کافي رسی. ډېره مننه. څه وخت یو ښه غاب شیرنخود راته اماده کوي چې غا پڅو دی، یو غا پڅو دی، څو پرې لري. داسې دی چې فرق کوي که بازار کې تاسو په 50 پی خوري او دا په 100 پی باندې دی، دا وګوره داسې ښې اوبه هم ټینګې شوې دي. لمد به چې زموږ تاسو هیوادوال هم کورونو کې تیار کړي، که بازار ته ځي تینه خوند واخلي، دا به ډېر ښه یار منځ. ډېره مننه. او د شپې تا زنګ وهلی و چې کور کې مېرمنه مې څو جارو وهلم چې ما ته د کالي نه کړي، بیا څنګه مشکل ده؟ دا خو بس زمان خو د کندهار خلک خو داسې دي چې کله واده وکړي بیا د واده در څو کلنۍ پورې یا د اخسر کورنۍ د اختر جوړه اتمن ورته جوړي، په لاس یې ورته جوړي، په ډېر زحمت. نو دا کنداري غاړي دي، مبارک دي، مننه. خیر، ما ته جامې نه دي کړې، دا زه دې تا در دغه لاندې اغوستې دي. چا وکړ خبرونه وخت یې واري به خبرونه واورو یاره، دا خبرونه وګوره چې د پایا بیا نه یې وشتلې. دا پایا یې وشتلې، تو دا څه خبرونه دي؟ دا یو دوه درې. اوهو، دا څه ژوندۍ خبرونه دي؟ السلام علیکم، زه پرانه اصله پنګه یم او نن د پلانۍ میاشتې پلانۍ ورځ ده چې د پستانکي کال
د پستانکی بیا چې خلار مون خوري مره ورادا او اوس هم په خبري ټول کې بیا زغلنده او پاشی کوم د خبرونو سر د زمانو له خوا مظاهره شنډه سوه د خبرونو ورمیږ ښځه هم کلا ده او هم بلا ده ته یوارې ستونې تازه کړه اوس هم پام وکړئ د خبرونو کفګیر یا توصیل ته د خبرونو سر سدا بیا پای چیری سر وشرو زمانو له خوا جوړه شوې مظاهره شنډه سوله دا په داسې حال کې ده چې زمانو له ډېرې بېوسۍ بېکارۍ قیمتۍ او د خسرانو وبښئ بخښه کوئ راته او د خسرانو د بې انصافۍ نه مجبور شول چې د خپلو خسرګنیو خلاف مظاهره وکړي چې اټکل کېده دغه مظاهره د پلخشتي مسجد څخه چې د اختر لمونځ به کېږي او بیا به تر پلچرخي پورې دوی لاریون کوي خو دغه مظاهره د یو زوم لخوا چې هغه هم د زوم کمقلي یا تېروتنه ګڼل کېده خونسا شوله کیسه داسې شوه چې زوم غوښتل د خپلې نامزادې سره ته ودرېږه چې دا بل چینل ونیسم دا خو په دا اختر وګوره خبرونه و ډېر مې جنجالونه دي وایي پڼ پڼ مې غمونه دي وایي چا ته فریاد وکړم کاڼه ټول غوږونه دي خالي سکه ووینم اواز یې وربند کړم اواز یې وربند کړم وایي وایي مینه وشوله دغه رقم څنګه خبرونه ده و داسې خو خوند نه کوي که نه پاینده کې به دا سندرې ډېرې ګورې چې اواز یې نه او مخ یې ځینې وخت مېلمانه راشي تلویزیون سیلنډی اوس تان سیلنډ کړه ته ودرېږه یو بل چینل ونیسم دې کې څه کیسې شروع خبرونه دي که بل شی دا دی اوس هم پام وکړئ د خبرونو پاتې برخې ته دغه مظاهره چې د یو زوم لخوا نه د خپلې نامزادې سره یې د اختر مبارکۍ په حساب ویلي وو چې اوس به دې پلار هم زما خبره منی هغې دغه خبره پلار ته وکړله او دا خبره وروسته د هغې پلار بل خسر ته وکړله چې خبره وروسته د سوشل میډیا د لارې ډنډوره سوله او دغه زمان ته د خسرانو لخوا ګواښونه وشول چې دا چینل یو ګړی سټاپ کړم دا څه د غیبتونه وروره ته څنګه خبریالې پخوا به د هېواد پر ګرمو موضوعاتو بحثونه کېدل هلته به هوتک صاحب ناست و نور سیاسي کسان به ناست و تا دا خواښې او خسر بېچارهګار نه نیولي چې په څه تکلیفو یې له یوې نو خامخانو د زوم څخه د غونه نازونه واز غواړي تا څه الغیبت شروع کړی دی دا اختر وګوره دا ستا غیبت وګوره یو بل شکل لرې ویې وایه کنې دا سایلنډ دوای ما وده وده اواز ور پورته کړم وروره ته خبر نه یې په دې قیمتۍ په دې مفلوسۍ کې خلک دومره دغه اختر یې له کومه کې چې خپل خسرګنیو ته یې ویسي دا خو د دوی حق ده چې مظاهره یې کړې وه خو دغې جلۍ چې د خبره ولې دې پلار ته رسوله ډېره مننه او اوس هم پام وکړئ د خبرونو ورمیږ ته ښځه هم کلا ده او هم بلا ده بلا په داسې حال کې ده چې واده دې نه وي کړی او کوژده دې کړی وي او په ډېرو اختریو نوروزونو باندې دې د میدې او د جیبونو څخه د بوسو خوسکۍ جوړ کړي تېر یم در دې خبرو تېر یم بس دا ته ودرېږه دا ټلیفون زنګ را روان دی دا څه حالیې جوړ کړی دی اوس یې بیا ښه نه به کور ته ولاړ شې دا بلا به هلته درته معلومه سي چې پرته بلې ټلیفون پورته که بلې وروره سلام علیکم سلام علیکم جوړ په خیر اختر مبارک مو وروره دا د اختر سهار دی استاد زنګ راغلی امر خدمت ژر ته وای وروره امر خدمت خو نشته ده بس زه روان یم ستاسو کور خوا ته اختر مبارکۍ ته درتلم چیرې را روان یې ستاسو کره وروره تا زما د کور سره هغه اعلامیه نه ده لیدلې زما پر فیسبوک مې هم نشر کړله دا زموږ د کور مخته مې هم ومشلوله دوستان ته په پیام کې مو واستول تا هغه نه ده مطالعه کړې ته د دغې املامیه په خپل جیب کې کېده د دروازو نه لرې که ته زما اول دغه شرطونه واوره ګورې زه ګوره هر چا کره ورځم نه او چې چا کره ورځم زما شرطونه باید ومني اوله خبره دا ده که نه چې زه درغلم زما د دې دواړو طرفه کرایه به راکوي دا د یو او چې بیا درغلم که نه ګوره د زردکو د ګازرو جوس نه به یې نیولې که نه تر کیلو تر مڼو دا به ټول تیار یې چې جوس نه یې که نه زه دغه د چای ما کیسه کې نه یم ماته به جوسان راوړي جوسان او بیا بابا لاګنه نن غرمې کې کباب کړایي
خالص سل پی صدق وشه چه آقا با دیم پینزه رقمه پخه کری وی دا برا تر او ری زخوش سرائی نه منو ورطوه جوسم تیار کرده ده جوس ویشته ده و تو ده زماز ده تیو خبره وکم تاز ما ایلامی لک چکنه ده کتلی ما پر پیسبوکم نشر کرده پر وشا و خواده ده کور پر درازه مشلولی اول میلی کلیو چه ده کشنیان در آوستولوس خجد دان مازورت غالو خپل بوتونه باید پر تاکلی زای و کاجی ده خوراک پا وقت که پا گرانبایشان نخوری اغا صرف ده نمایش لپاره دی ده چای چلو پا وقت که بشور نکوی چی نیت شم هر نپر در پینزه دانی پیستا با آدم خلول اجازه نلی ردیز خپور تا خوراک بندی شپجم یا با چای با انتخابوی یا با یخشی دواره با نه انتخابوی چیز مشکر رازی کچیری مو یو گلاس چای چپک لینو پوسنه چی درو هلو با دی پس غلول استولی کم اتم دا کچیری خبره ولک شرم پکاری دا سی که د اعلامیه دا که دا خلکو بیزدتی دی را گستی دا ورور و سار شیف اعلامیه که در تنشرو ما داستی نکیجه چی سپا خوارا کم کسی نسته چه با تبرا روانی ما بم گوره بیا قرغی تا بیا پس لما دا دوده اینا چکر برا که بیا سکریم برا مانی خودی دا خوا او بیگا دا چراغ لما گوره زو بیگا تا بیا بس کرت غوری برا که نوچه در ننه غوار دا کرت غ بند که خبرونه جی بالا اصاب دیره خراب کلی لطف سور سالی جوڑ کلی دی راسم دا شیره یه ولن دیده مالا رو روست دا دمینه نموک سر پات شیره دوستانو رازو یه ولن دا دماخلو دا غز خورست بیا هم زمور سر ستر میلما مشر میلما را سرا دی زمور سر اوسی کچنه اختر مبارک سه هیوادوالو بیا هم خوشحاله شه بی خوشحاله لاختر او طول عمر دا اصله که دا اختر خوشحالی تاس طول تغوارم پا دیله چه بیا هم از موش سره و سی از موش سره پخپرونه که مشر میلما هم دارنگ از ما خوش رامکار نکیب لاروی او مشر میلما چه تاس پر تلویزونو نوینی همیشه دا خپل هیوادوالو ستنز مشکلات تر دولت او دا دولت آوازی بیا تر خلگو رسولی دی دا تا دا کچنه اختر مبارکی ویم خدای دی پا خیر آولی پا خیر آسی تاسو دې مبارک سي ډېر مننه او تک سم محترم کدار اته وي دغه اخترونه خو تاسو ډېر تیر کړل موږ خو یو لږ وخت تیر کړی هغه مو شروع په جنگ بیا درته اوسه په جنگ اوس نو اولین اختر دی هغه پرون ماښام یو څه ټکان اوس موږ چې ول ټکان منو ورک سي ستاسو د ماشومتوب اخترونه د ځواني اخترونه او د اوس اخترونه ترمنځ توپیرونه فرقونه څه دي بسم الله الرحمن الرحیم تر هر څه نه مخکې تاسو ته د لمر تلویزیون د تلو تلویزیون د تلو نیوز جهانی تلویزیون و ټولو کارمندانو کارکونکو ته سلامونه نیکهلی وړاندې کوم او ورسره په څنګ کې د افغانستان ټول قدرمن ویاړلي ورلسته د کمکی اختر مبارکي وایم او دعا کوو چې الله پاک په افغانستان کې دغه اختر هغه اختر کې چې بیا په افغانستان کې موږ د سولې شاهدانو وسیږو او نه د جنگ نو راځو ستاسې مشخصې پوښتنې ته رښتیا هم د تیر اخترونو او د شش کال د اختر تر مابین توفیر ډیر زیات دی دا چې تا وویل چې بیګا هم څه ټکان وسوله رښتیا هم تکان وسوله خو بعضی دا د افغانستان د افغانانو دود او کلتور او فرهنګ داسې دی چې په ځینې خوشحالي محفلونو کې چې خوشحالي وي هلته هم دوی د ټکانو څخه کار اخلي خو یا د نور هغه ملي اتڼونو چې موږ تاسو ورته ویل او په ملي اتڼونو کې بالکل ملي جشنونه وه نو خدای دې هغه ورځې بیرته راولي چې د افغانستان خلکو ډیر خواشنۍ او خفګان تیر کړی دی دغه اختر یو څه د نورو اخترو په توفیر باندې ولې یو په یو انقلابي سطحه باندې یعنی د یو رژیم رنګول د بل حکومت راتلل دا خپله پر دولت او پر خلکو باندې اغیزه کوي او وطن مو د څه ستونزو سره هم مخ دی خو خواست او دعا به کوو چې خدای پاک هغه خوشحالي د افغانستان د ولسونو په برخه کې لکه څنګه چې د افغانستان ولسونه یې غواړي او د سولې د سرتاسري سولې شاهدانو وسیږو او د ښه ملي جشنونو ملي خوشحالیو شاهدانو وسیږو د افغانستان ټول ولس په دې ارمان دی مننه خیر اوسې دغه نه لاروی صاحب وایي جنګ په وږې نس نه کیږي اختر دی باید پر سرخان حمله وسي
او د شیر احمد دلته تخته دی ټک چې تراړو وتک سب ناس دی شکر شکر شیر احمد خان شکر ته جوړ کړی دی یو جوس مې نومړی داغه جوړ ک ورسته دین و مې شو ماشا الله اوس خپل د وطن د لرو په فاو د نور ځای سره تل او الحمدلله او زه به تاسو نه پختنه کوم ځکه چې هوتک سید بخما جوس راوړ تا ته جوس په چکی راوړم خوخیږي د مالټي جوس ته خوخیږي د کیوی د خوخیږي د توت زمینی د خوخیږي ولې درې ګلاس نه لري چکی راوړم نه درې ګلاس نشته کنه یو دار دی دی مننه خیر سي بس جوړ کړی دی واغز ما خوښ په کاسه کې درته راوړم په کاسه کې راوړم پکاسه نه نه چای بار کې څنګه چای بار کې کڑائی کې راوړ یار کڑائی کې او جوس دی جوس کڑائی کې خلا ف جوس دی بار شي خورور کڑائی کې راوړ خیر راوړ انشاء الله راوړ یو جوس راوړ او تک صاحب شیر احمد خو نزموږ هغه زبان دی چې همیشه خلکو د د ناس او د خوشحالي د میز ځای ډکړي دی خوراکونه راځي ډېر خوشاله ساتلی دی نن سبا خلک پر چا ډیر ګران دي چې چا ګیټ ورمړي هغه ډیر پر چا ګران کوکه ادی په ګران هیڅ مګر یو شی زه تک سب څخه ګیله لرم ټول ته د اختر مبارکي ورکړه از موږ خلا نه سره غیټ د اختر مبارکي ورنکړله او بچانې کوم خلا دي دا به سپلوي دا یو څوک ځینځيره ده والله بخښنه ډیر غوړ ما خو د ټول یعنی دغه درې شبکې ملي ټلویزیون چې دی د ټول به د ټول نیوز اړوندوی د ټولو کارمندانو ته مې د اختر مبارکي ویل نو نسم ویلې بیا بخښنه غواړم که زما سیر یو مشخص څوک وي یا داس یو ځانګړې څورت او ال سی باید د دې لایق وي زه به بالکل بیا ډېر خلک هم ګیله کوي نو خیر ای دوی د نې ټپې کوړه ډالې کده اخیری کې دوی د نې ټپې وګوره دغه تورته وي دا ټپې سره مې نه اوس ما اله دا درته لیکلې چې مال او تک صاحب نن ټپې ځنځوارو هیڅ وخت ما د خنې دی اوریدلې زبدا اینه کی مو تکسیر دم مون با یو گیم هم لرو او تکسیر بیم تا ما دگی وینی سر تپی و اغا که زبدا زی ورما زی ورما وی یارا خودی وای ما تر و تازه لر خا دیکی گیم هم دیکی دیل خیره شا شا بسته کشینه اوس به اتاق صاحب یو دوی ټپی ووایي دغه څخه به وروسته یو گیم ورسره ولوبوي یو دغه پر چم خوږی او ترخی دی په ور سره دغه می هم نه ده یعنی دا ټپې ما تاغه ملی چې د وطن مینه او محبت او رنز او خوشی او زحمتونه پکښې کې ملی هغه څه خواندره کې بیا مستا په خاطر باندې به غواړم چې دغه یو دوه دغه وایم زما له یاره ګیله کیږي چې مرور جانان به ما په خلا کوینه دا یو څه مانادار دوه بنده و چې ما ستا په خاطر درته وویل ډیره مننه نو یو گیم درته جوړ کړی دی هوتک صاحب دا د اختر سر دی غس خو موږ نه درغلی تاسو را چې درس بیا وستاس شیرینی غواړو موږ ملته گیم جوړ کړی دی په دغه چاکلیټ کې سوالونه دي چاکلیټ به پښکی ګوري هر دانه خپل بخت دی په دې کې یو سوال دی دغه جواب وای او چاکلیټ به خوري جواب او جواب سوال به وای دم شد چې چاکلیټ وخورم ولی نه ان شاء الله تمام ده گی وینس زبم پورته کو چاکلیټ به خوري او تک سم وته هغه به کرا کرا خورم بیا به دا و یک زبو هم دغه تر مخ دا خو زب زو فکر کوم سپین دی هیڅ شی نسته پکښ سپین دی تسواله حکره سپین را دا چې ته بسواله وسه کوي یا بده سه یا بس ماس خسوال کوي چې پزړی کې صدر ګرځي یعنی دا خورای سپین ده یو شی لیکل نه دی چې زه ورته جواب ورکم او چاکلیټ به د خیر ده چاکلیټ ان شاء الله وخورم چاکلیټ به د خیر او ډیر څه چاکلیټ هم دی ډیر څه چاکلیټ خدای دې ګیم یو برخه هم دا چې چاکلیټ باید وخوري شا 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 ډیر څه چاکلیټ به وخورم بسم الله الرحمن دغه چاکلیټ په سی بیا دا شونه هر ډېر خوان کوي څه وایي راوړه تر دې د خوځما ځکه چې خواګو بس ترخه سړی خوري لګ لګ یا مهرباني واو واو نو خبر لاند و ترخه خبر لاند در څه چار څه خواږي څه وي دا څونه شیر نه خو تیار کړی دي تاسو وګورئ وادوالو د شیر احمد اشپزیته ماشاالله ماشاالله
ډیر شایسته چکنی پورا چولی دی او ډیر شایسته شه هغه څنګه لپو جب درا پیاد کوي لپو جب خو یو کس و په دې پلوچرخی کې شو نه خود به خرڅول یاد په خیر خدای دی هغه دنیا ورته رنگینه کینو دا دی لپو جب به ډیر ویری به مشهور په لپو جب شو ډیر ښه شو نه خود به پخول ځان د زبانه جوړو ما و تکسه او تکسه دا لال شمراش ملک زره وګرځم چکر و ته ودرې چې دا وتک صاحب سوالونه دا ولې نن خانه خالی را وته او دا نه بل راپورت ک ته د شی وګور دا څه سره وڅر خو ډیر خندور وو ناشته ودرې دا څه سوالونه نه چې زه جواب ونه لرم ته توکل په خدای دی دا بل بم در تخلاص کوم چې بیا راته ونه وای چې دا بم پر نور نسم څه څه سوال به د غری سټاف فکر سره زما په فکر به چاکلیټ بخوري او اول شرط دې دا دی وته صاحب نن خزمور سره ناسي اول به چاکلیټ خو بیا بس بل وای شه دا سوال وای ما تلخترین خاطره زندگی کې تا به حال در یاد است دا اوس نو دا خور چاکلیټ خو او ترخه خاطره راته ترخه خاطره شه اوس وته څه وای چاکلیټ بم بخورم ان شاء الله دا به دغه سکشر د بوردنکستا ک خالی خوردنک دی ولا مو زه وخت یو اعلامیا نشر کړل وی دا شه دا هغه نیم خو بنو بیا وخورسه مېره باندې زما په ژوند کې تر ټولو ترخه خاطره چې اوس مم په ذهن کې ده تقریبا پنځله سکالا یا دیار لسکالا مخکې د کرزی صاحب د ریاست جمهوریت په دوم کال باندې ا تاریخ مشنه دی په یاد خو په کتابچا کې ملي کړی دی زه د مهاجرینو او بیزای سو د سازمان یو شورا موږ لرو درلود مو چې هغه مو د افغانستان د اساسي قانون مطابق ثبت کړي او رجستر کړي او د وزارت عدلی څخه موږ خپل جوازم تر لاسه کړی دی زموږ فعالیتونه یعنی د افغانستان د مختلفو ولایتو قومي مشران په خاص کار هغه چې کډوال سوي دي او یا په وطن کې بي ځای سوي دي دا مشران ډیر را سره و نو خوشبختانه چې دا د خدمت یا د ولوسونو د مزدوري دند ماته د قومي سپینرورو د مختلفو ولایتو په کابل کې راکړه او زه فکر کوم اولینه جلسه د کرزی صاحب په ریاست جمهوری په اول کال زما و چې په اطلاعات او کلتور وزارت کې مترسره کړه د مهاجرینو او بیزای سو د سازمان په نامه باندې بیا مونږ شروع وکړل شمالي ولایتونو ته قندوز ته بغلان ته تخار ته چلته د بعض زموږ د قومونو د افغانستان د ولسونو ځکه د بعض زورواکانو د خوا څخه غصب شوی وي چاغو یعنی یو قانون تجمن نه و د وخت د حکومت پرمانونه یې درلوده او د وخت د حکومت شرعي قوالی هم درلوده خو متاسفانه تقریبا غلیستونه وسم زما سره دي ټول د درو ولسوالیو په درقت مخکې علاقداری او ولسوالی ده چې لوی علاقداری درقت تخار ولایت مربوط بیا خواجه باودین ولسوالی ده بیا دشت کلا ولسوالی ده بیا عینګي کلا ولسوالی ده دا څلور ولسوالیو کې تقریبا شپږ زره استحقاقه ځمکه په دې کې اوی هم په دې کې لال ما یعنی خوشکاوه هم استحقاق شل جریبه تر دېرش جریبه دی دا شپږ زره استحقاق ځکه د مختلفو قومو وسم د دوو کسانو غصب و په خپل سر یې توزیع کړی وه نو زه دغه مزدوري یا دا خدمت ته وګمارل سولم نو بیا ولاړم اوله جلسه مې قندوز ولایت کې وکړله چې تقریبا یو 200 کسان را ټول سوله انجینر صاحب عمر په نامه باندې خدای دې وبخشي هغه والی و د قندوز او نومیر دی د دې کاپیسا و په دا وخت کې د کاپیسا یو ورور والی د تخار نو بیا تخار ته ولاړو په تخار کې مونږ د تخار د شاروالی په هوټل کې مو یو جلسه درلوده تقریبا یو 200 کسان به را ټول سوي وي یو عالم په دمابنس کې ولاړ سو وی ویل چې دلته هیڅ نمونه هم په دغه څول سوالوي کې خاص د شتکلا کې زموږ سره د چام ځکه نسته نو زه یو پلامخ کې تللم دغه ټغه ټکلاګانی خلک جوړي د په تراکتور اواری کړي ما ورته ویل ما لوشتیا چې نسته قلاګانی خو تا خراب کړي دي عالم هم ویغه اجره بدیم خراب کړي وي یو دوم بیا د شتکلاته چې ولاړم نو هلته یو جلسه درلوده چې لس زره کسان د دغه ماورای کوکچه چې ورته وایي هغه غاصبینو لس زره کسه راټول کړي وه د دې دپاره چې ما تر فشار لاندې راولي زما سره د تخار د ولایت د مختلفو ادارو دولتي ادارو رئیسان هم وه
او یو څوک د حاجی بخت محمد په نامه په قوم سلیمان خیل دی دا را سره و زه چې خبرو ته ولاړ شوم دا جلسې ته ولسوال ټینګ تر لاس ونیولم ول بشي مال چیره بشي نیم ول مې کوشه اګه تو صحبت کړې تو را مې کوشه ما ول ولې مې کوشه ول تو پشتي زمینای مردوم آمدي باره مې ورته ویل چې زه نه په تاجکستان کې یم نه په ازبکستان کې یم نه په ترکمنستان کې یم زه په افغانستان کې یم نو څوک ما وژني دغه زما د ژوند ترخه خاطره چې په خپل وطن کې د کار د پاره یو چا زه نه پریښولم اوس هغه خلک یاسته یا نسته دا مې تر اوسه په ژوند کې په یاد ده په ټول هیواد کې غاصبین نور هغه مځکې خپل خلکو ته وسپاره دولت ته ولاړې سي او دغه مرحله نور پای ته ورسېږي یو جهان مننه وتک صاحب محترم ډېره مننه چې په دغه اختر په داسې وخت کې راغلې موږ ته د وخت راکړې او خپل هیوادوال ته د اختر مبارکي ورکړله په پای کې یو لنډ پیغام که وخت ختم دی خپل هیوادوال ته تشکر ډېره مننه پر ټولو هیوادوالو مې غږ دی او چې خپل ژغ د حکومت د ژغ سره یو کې او هغه خاصه غوښتنه چې جین لرمه د شاغه د امارات اسلامي د اوسنی حکومت د مشرتابه څخه لرمه چې د اولس ژغ واوره اولس د ځان ملګری که بیا دا حکومت په د خوشحالۍ وي که د اولس ملګری نه کوي نو تیر تاریخ ته په کتنې باندې باید د هغه څخه پند واخلو اولس پر زړه باندې راځي چې حکومت وکړو نه ده توپک په زور باندې چې د توپک حکومت په هر وخت کې ناکامه شوی دی او ولس څخه مې هیله ده چې د دې حکومت سره څنګ په څنګ ودرېږي او ستاسو نام ډیره مننه قدرمن لیدونکو چې تر اوسه پورې لمر ټلویزیون ته ناست یاست او ځانګړې خپرونه ګورئ له موږ سره اوسئ یوه لنډه دمه لرو بیا هم موږ راځو پر ما به هغه ورځ اختر وي چې شیرین یار مې د ډولۍ په مخ کې ځینه ورځ د اختر د نور څه نه دي په سر جوړه کې راته شنه له خندا شینه ګودر کې هره ورځ اختر وي منګۍ په سر ورته راځي جوني سیلونه خدای دې راوله د اختر دې مبارک سه ډاکټر صاحب خو نو هیوادوالو تاسو د نامه ږغ سره اشنا یاست چې ستاسې د صحت غم یې همیشه خوړلی دی د هغه تر څنګ هغه ځوانانو ته د نوي ژوند په اړه د هغو د ستونزو مشکلاتو په اړه ډېرې خبرې کړي دي ډېر مجلسونه یې کړي دي اوس په زموږ د خپرونې کوچنی اختر د لارې اول دته د اختر مبارکي وایم بیا خپلو هیوادوالو ته د اختر مبارکي اختر دې مبارک سه ډاکټر صاحب هرکله راشئ مننه سلامت اوسئ د الله سبحانه وتعالی سلامتی رحمت او برکت دې په ټولو دوستانو باندې واوسي دا زما لومړۍ خپرونه ده چې په هغې کې ټوکې دي په هغې کې شوخي ده او زه کوشش کوم چې تر څو چې وشم کولی شوخ اوسم د شیر احمد غږونه غیر زما د خبرو په وخت کې وځي ښه کله چې زما خبرې را به یو غږ کوي دا ډېر مزایم دی جالبه خبره درته وکړم چې مخکې د دې چې د رڼا لار راکول شي زه ځوان یم سنن فقط تحصیلات او هغه کوم ځای کې چې لوېدلی یم د دې لامل شوی چې ډېر دروند ښکاره شم کنې ډېر سپک خویندو سره چې ټول راټولېدل بیا به ما ټوکې کولې نو دا ټولو به راباندې خاندل د رڼا لار خپرونه یې راکړې یو پنځه میاشتې کېږي چې چلوم یې ناست یم خور د کرمې لاړ یم ننګرهار ته نو یوه ټوکه مې وکړه هیچا ونه خاندل تعجبه کوم کته مالتمن دومره ټوکه مې چې وکړه داسې آهسته مې خور وچیچلم مونږکې رواج دی کله چې اشتبا کوي مشر دې چیچي نو دې ته مې داسې وکتل دا درې مټو کمې چې وکړه بیا وچیچلم وایته راپورته شه دې دونه زما ګیله راغله ده څنګه کور ته میلمه راځي تاسو رقصې کوئ چای میوه سورنخوت ګوره ډاکټر صاحب څه رقم جوستې خوښیږي قوي دې جوړ کړی زه د قوي نه استفاده کوم خود هم شته دي مګم یو ټوکه درته وایم په تا خفه کیږي بنا دا چې خو زه یو شی ستره غدر مخه در ټوکر مخه وایم ډاکټر صاحب په داروژي کې دومره ګنسوي په داخلي ورځو کې وای د نن د اختر په سار باندې د پسونو گنج ته تللې وي چې پسران سي د اختر قرباني ته بیا ورې کسان درته ویل چې اولاله دا خو د کوچنی اختر د لوی اختر نه دی شیر احمد معمولا راځي او زینه خدمات هم کوي او کار هم کوي الله دې خیر درکړي دا هغه هم وایه کړه ما ته یوه ټوکه را په یاد شوله وایي کوم نفر غوښتل چې مشهور شي بله نو دا ملا صاحب ته لاړ ورته ویلی و چې پنځه سوه روپۍ درکوم دا خطبې کې زما نوم واخله
دغه شیر هم کړی و خدای خود له ډاکټر صاحب شیر د شیری دی د اختر قربانی پر سره نیولی و د لالې دوه چم نه وځه دا مخره ټول یو زری وخره یار شیر قدر ولار سم د شپزي چاړه به په دا سوال شې لیکلی کچالو من 200 روپۍ ته ودرې شي ډاکټر صاحب هيا کله مو د خونځینه تخته کړې کنه دا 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 راځه شکه ما تخته کړې او یو ورځ چې دا زلاړم چې درې ملګری و چې د مکتب نه وتښتو پر یازي په سات کې تخته لري کو نه په ټوله کې چې دا مونږه بولانی خوړلار سات چې وچو کې بشو د مکتب نه تخته دو نو دا څنګه ډاکټر صاحب چې د مکتب نه تخته بیا دا جالب نه ده چې خلکو ته نصیحت هم د پرون په خبرونه کې ولاغه یعنی د مکتب په وخت کې چې دا ډېر شو خو مونږه د سې دوا ونې وي بیا دیوالو په غې به خاتو نو چال داسې و چې یوه ونه په دې لاس نیوله بله په دې لاس بیا په دوه خپور ختې زمونږ یو ملګری غوښتل چې وتښتي د یوه ونه نیولې دا بلې ونې ته چې پخک دی هغه ونه چې دی لرې کېږي نو دا منځ کې ګیر پاتې او سرمعلم راونیو هغه زما هېڅکله د یاد نه دغه دی ډاکټر صاحب مخکې وختونه چې مثال تښتېدلې د مکتب نه دوی چې ناس خو هرڅوک زه پوهنتون نه هم تښتېدلم دغه ډاکټر صاحب دغه نقیب لاروی چې تازه استاسو ته چې تفریح به سو دی به هم د شاګردانو سره وتښتېدي در دیواله به اوښتي زه نه تښتېدلم وایي د ریاضي استاد دا رښتیا دی وایي یوازې پر خپل مور و پلار ډېر ګران یې پر بل چا نه یې ګران دقیقا نه پوهېږم د دفتر څخه دیم کله ناکله تښتېدلې که یوازې د مکتب څخه تښتېدلې نه دفتر نه یم تښتېدلی ځکه میډیا یا رسنۍ زه هېڅ کوم دا زما مینه ده واقعا او په دې برخه کې مې نهم صنف نه زه تښتېدلی یم د آمادګۍ کانکور نه پټ مې چې دی ژورنالیزم ویلی او د دولسم د فراغت سره سم ما د ژورنالیزم لسانس اخیسته ډېری ملګرو نه ورکي چې ما درس چې شی ویلی دی کور ودان سلامت اوسې ما په ژورنالیزم کې لسانس اخیسته اسلام متقبل ادیانو کې ماسټري کړې او یوه ماسټري په سایکیټري کې لرم عقلی و سبی برخه کې ولې د شفاخانی نه تښتېدلی یم یو شی تاسو ته ووایم د شوخۍ اندازم یو جدي موایم ځینې وختونه په خواشینۍ سره په افغانستان کې یوه ناروغي داسې ده چې خلک کوشش کوي ځان مریض وښیي تر څو په نورو ګران شي او زه چې دقیقا زه چې کله ځم ماینهخانې ته ډېر خوشحاله او شاد ځم ولې کله چې د ماینهخانې نه بېرته راوځم ډېر خفه کېږم ځکه عجیبو غریب حالات ګورم یوه ورځ یوه جنۍ راغلې وه یوه ښځه ګر چې محرم ده نوم یې نه اخلم دی ویلې زما ژوند ټوکې دی مال د ستا ژوند ټوکه نه ده وایي ولې مال ټوکه معنا لري ستا ژوند تر هغې هم بې معنا ده ښځه پورته شوه وضعیت خرابه شو په ژړا ووته یو هفته وروسته بېرته راغله وایي ولې دا خبره راته وکړه ما ورته وویلې چې اصلي هدف دا دی چې ته غواړې ځان مریض وښایې د دې د خاطره چې نور درته قدر او احترام او مینه درکړي دا زموږ په ټول ژوند کې متاسفانه ته په اختر کې دا رواج دی مثلا مونږ وایو چې صبر زه نه ځم تر څو هغه راشي باور وکړئ زه چې نن دلته راتلم په ما ډېر سخت فشار و چې دا یو فن خپرونه ده زه باید څنګه دوی سره ځان آماده کړم نو زما پیغام دا دی چې هر ځای ته ځئ د ټولنې سره ځان عیار کړئ د ژوند نه خوند واخلئ دا تر ټولو ساده لاره ده تر څو وشو کولی یو عادي ژوند ولرو ډېره مننه ډاکټر صاحب چې په دا اختر کې راغلی د کوچنی اختر بیا مبارکي درته وایم خدای دې همیشه ټول عمر خوشحاله لره خپلې کورنۍ فامیل سره شیر احمده داسې نه وایي شی څه شی لرې چې راتوی په غوږ کې داسې نه وایي شی اوس داسې دی چې یوه لنډه دمه به واخلم سلامونه بیا هم لیدونکو ستړي مشه صفی ولا جان خوش آمدین و بسیار زیاد خوش شدیم که نزدیک شما را باز هم میبینیم عید براتان از صمیم قلب تبریک میگیم چیال دارین در عید بیا رقم تو گرفتگی ورسی شما به سلامت باشین زنده باشین بر شما هیچ هم مبارک به هموطنان عزیز هم مبارک باشه خوب رمضان آدم یکم درگک میشه بلنه بسیار علی بسیار علی یک ما میشه که در عیق غریب شدیم پیسا نداریم در چاش نان نخوردیم یک ما میشه که ما چاش نان نخوردیم ما شاید یک روز کم یک ما شده که بیخید در لب چیز نزدیم در روز در روز در روز یعنی شو خوردیم روز نخوردیم شو خوب پیدا بلکل یرمل جانم و نقیب جان تاسو تیو خواه جایزه را وڑه که تاسو هاری و گتون کشی تاسو تا صفی جان یو جایزه را وڑه ده خود کلایی اشپاس دی ماشالله نو دیر یو خسته دیکلوشانی کرای
توی چیزی راست را اونی سوم راستم دست داد کنه. وا وا وا. بله. وا وا. داریم وازی چه ورتگوری باس خوانتی آخری نوچو خوری بیا باسنجی. آه بالکل. دا خالی دا چبکی که خونه لگه جگم یا دا غده سیف الله جانه دا دا چنگ جور کرده و پسون وقتی دا جور کرده دیکی چه کاره ول شیوی دا لند تو بانده که وی خوبی کیکای کریمدار قیموقیس البته کیک چاکلیتی میگنی چارکشه و ای کس کیکای حلقهی کریمدار است و ای کس کیک گلوسی رو میگن قیموق و کیک بالاش کیک پایینش است و بالاش قیموق است بالاش توت زمینی است که فصلش است یک چیزه که چی میگه کم ما و کرم شما یک توفه با توفه سبز دیر علی دیر مننه تشکر دا بدل تا کیدم تاسو مهربانی مهربانی کنید بشینید سیف الله جان میر جمعی مانم دوستی ها دارین شور نخود امی هرچی که تو دوست داری دوست قدیم مهربانی دوست هرچی رسد نیکو اولش بیم شروع کو شروع کو شیر احمد وا وا شروع که زده ملمات شور نخود هم راولو ما دا جوس مهم جور کرده دا از ما سوال زنو نفریه ما دلتا سنگه دا دکتره را وارده ده پا جی که ما دکتره کرده ده جی خبر خونه ده ده سکه ده تو ریز ما دی جی که مازی آرام کشه نره تا وسو تا گوره جا دیزه ایت خیلی سب کوله دیر علی دیر سیف الله جان یکم وقت کرمبول بازی کردی؟ خوب البته 10 سال پیش میکردیم کم بیش خوب هستم و بازی بسیار سه کو جان ترنگ میزنه جان ترنگ میگه چی میگه یاد ندارم کد بات کد اون حالا پاسپورت پیش پورت میزنه تو یگم انتخاب کو سرشان راسه ما و گټل راسه انتخاب خو نه راسه ما و گټل نه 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 سفیر جان ته دی نه تاسو یاد دارم نام خدا آی تو چر سر ور دے سر ور چر فلاق میزنه امور چی میگه جنگ ترنگ میگه چی میگه سفی جان امور جل ترنگ میگه جنگ ترنگ میگه نه سو دانی خانه شوی در یرمل دو دانی پاتی دی یو سره او د نقیب راروی زیاد دانی پاتی دی نقیب راروی چی دی نگذارا شال دانی دی یا یا لول لول وای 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 بسم الله دا وګټل شاده شاده بسم الله بسم الله راځي کینی راځي راځي دین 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 دې کیک ډیر علی ډیر علی دا غره دا دا وس چا وګټل دا دې پاتې یار مال زنده باد ما وګټل خو ورې ده کنه نه هغه مې تخنیک و ځان به عمل کو ولا نه زما پاته و دا کیک په خط یا مالا که بانه دی جوڑه کرده دا داغه کیک دا پار ما مسابقه کرده کنه؟ ویجا دا کیک دا سفیولا جانی کور ودانی و سن نم کش قبندی اخره نوش جانی کن بسم الله الرحمن الرحیم یک بشخوابک برش بیتی نگاس برش بیاره برش بشخواب زیاد نمیتیم یاره بازگومش برش ما مختمشن بارا بارا بخیر بری من دیوالت میبری خیر اصلا من قاشق هم بچه میره بانی واه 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 کچوغه و نخوری دیره مننه بسیار خوشمزه سپی بلا جان یک جان تشکر که آمدی اینجا یک چاکلیت بلا کو یک چانس خوب دست بزنم تالیت ها چی که اول باید چاکلیت بخوری که خلاص کردی باید سوال میخوانی با جوابش میگی واه واه اول چاکلیت بخوریم یا جوابش هم؟ اول چاکلیت بخوریم چاکلیت. دانه تا شیرین که خوب است خواه دوستانو سوال تو ده چه سوال وای؟ سفید است سفید است نه سفید نیست سفید است؟ سفید است خیر دیو دانه زور تر اخلمم ډیره مننه د سفی الله جان رور څخه چې راغلی خپرونې ته او دغه شایسته کې چې جوړ کړی و تاسو ټولې هیوادوال ته ډالۍ کوي یو جهان مننه دغه اخري سوال به دی وایي بس د خدای پامانېده به وکړو چې شي دا د بخت آیا شاهد کدام سرقت یا دزدی بودی که تیرت را آورده باشی راست بگو نه ولی تا بال خود تر کار نشده نشده؟ نه نه نو یو جهان مننه خدا نکنه که ما تیر خدا بیاریم اک سرخطه که شوه
بله تشکر دوستانو بیا هم د کوچنی اختر مبارک درته وایم د اس خوشاله اختر ولری دغه دوستان دغه می خالد خوراک ته پاره وستل دی ورچی ورچی نو دغه فلاجان خوراکونو ته جوړی خود به دغه چاغ ماغی لکه شیری لړی خوند وګیا وقفه اعلان کلنده وقفه اعلان بس لنده د مل رو روسه ته دمینه بل میلم را غواړو د خیر سره لمک سره وسی ډیره مننه Allah khanda namad, Allah khanda namad, Allah khanda namad. Be khabar shista budom ke khayle mehman namad, dushmane na namad, Allah khanda namad, Allah khanda namad. Daur dastar khan namad, Allah khanda namad, Allah khanda namad, dushmane na namad, dushmane na namad. گیره خب میفهمی که میمان دوست خداست میمان عزیز خداست ولی دشمن نانم است دشمن استرخانم است دشمن نانه چی میکنی؟ دشمن نانه چی میکنی؟ بیایم از این خبر بگیرین که اینم یک کیلو چاکلیت اینم یک کیلو کشمش امی یک کیلو نخات یا بادام آیا چند قیمت داره و او کسی که میخره پیسه از این بچی رقم پیدا میکنه با زور به خاطر عزت میمان خود در روی خانه میچینن با زیگام تا دور از زیگام تا دیگه خندان صاحب خندان صاحب حالی بخوردن در خانه نیست به نمایش از اونجا پلاستیک سر شوار میکنه فقط سیلشی میکنی گپ میشه با زیگام نفر خندان صاحب ستره میشه کم جوست نیستی علاری اردوش آمد اردوش آمد شما خودم را رو بسیار خود خندان صاحب بسته که خندان صاحب ده گب گرم آمدیم عیدت مبارک نماز روزیت خبود تشکر که آمدی عید از او دوستان مبارک روز از او مسافرینه که دور از وطن هستن از اونا مبارک دور عید از او کسای مبارک در عربستان سعودی در ایران در جرمنی، در کانادا، در دوبی زندگی میکنن بلکل بلکل. دور از وطن عید از اونا مبارک یار یارمان سیب تو تلیفون آکا تلیفون؟ تلیفون من سیب خندان سیب تلیفونی تان تلیفون چه میکنی؟ کار دارم رک تلیفون ما یا سمارت تلفون آغیسته زینه در کومه راک تلفون شیرا یا یا ولی خندان سیب دانگه پنزوز زربی رنگ ولی چه دغه اختر مبارکی شروع کمه دسه د دې پاس جلال آباد نه راونیسم پوښه د شیرین شروع کمه سایلنت خندان صاحب دشمن نان و دشمن مجلس و باندار می تلفون است دیگه که در خانه مردم میرین تلفونا نببرین خب اونجا تلفون چی مانا مجلس کنین یک خاندان ماندن مویم ده کنه مویم ده مویم نیست ده برنامه خب خندان صاحب خدای دی راول اینجا سی کو خندان صاحب کالا را سایکو کیک سایکو کاغذ سایکو دایره را سایکو بگراوند سایکو بگراوند سایکو چوکی را سایکو کلی یک چیز یو تکه شیل یک تکه یارمل شده یک تو سپید استی من به اجازه تان کجا خندان سم نکو یک پای یک چند تا برمون نواسایم ببرمون چند دقیقه برنامه منده خیر است نمی یک دانه سایی الا خاندان سر مصرف کنی خاندان مصرف کنی دیگر اصلا مصرف کنی خاندان سر یک عید است یک چی داری با دوستا یک چیزی بگویم راجع به رسم رواج سابقی که ما در ماه مبارک رمضان داشتیم در قریجات خود یعنی هر جایی مختلف بود وقت کم است خاندان سر یک دقیقه و 20 ثانیه وقت داریم بخیر در 15 ماه مبارک رمضان که میشد در 15 نفر بچه های جوان یک جای میشدن یک نفر دیگه باز یک پوستین گوساله را یا از گوسپند در سر خود میگره باز کسی دیگه در پیپ یا در داریا زده میره رمضان رفته بود باز آمد دین نماز سر نماز آمد رمضان رفته گفتم مانده شدیم پشت دیوال شما گنده شدیم رمضان سی روز یاری میکنه عشقم های تو را خالی میکنه رمضان یارب یارب رمضان این میره میخوندن باز
صاحب خانه با چی میکرد یکم ذره کشمش چهار مغز سنجد برزیات توفه میدادن با جایی که نمیدادن بچه های شوخ میگفت عالم بر تو توفه میتیم عالم خاندان سب نه بگیری دوستانو بیا شیر رحمان نزدیک بیا دوستانو کوچنی اختر دې د ټولو مبارکي دغه خوراکونو کې هر دو کور دوستانو کرچزی د اکیلی او کلچې د سپماړه ناس خوري بیغه مې خوري تر سبا پرې چې بیا ستاسو حضور تاسو ریږي خوشاله اختر ولري خدای پامن ژوندۍ اوسئ